Bismillahirrahmanirrahim. Davisson and Germer experiment. په previous lecture کې موږ په ډیټیل باندې explain کړو wave nature of particle. دی برابلی د هغه theoretical یو فارمولا ورکړه چې lambda is equal to h over p یا h over mv. د هغې مطابق که یو ماسي for example electron mass او زه وله های سپیډ ورکم نو په دغه کیس کې به دی بیهیو کوي ایز ا ویو د ده به ښه باقاعده ویو لینګ او باقاعده به فریکوینسي د دې مطابق دا شو انډایرکټلی چې دی به بیا څنګه چې ریډیشن یا د ویو نیچر موږ ته ښایي ډایفریکشن او انټرفیرنس اټ مینز دیټ د ډي برابلي مطابق که زه small masses like electron high velocity ورکم او زه ورته څنګه چې د ایکس ری ډایفریکشن کیږي د کرسټل سټرکچر نه موږ چې په فزیکل اپټکس کې ویلو نو پکار دی چې الکترونز هم ماته ډایفریکشن وکړي که د هغه دا خبره ټیکي او که په څه طریقه موږ چې څنګه د ایکس ری ډایفریکشن کیږي ډایفریکشن به تاسو ویلی یو خو انټرفیرنس دی چې میلاو شي ویوز او کمباین افیکټ درکړي او بیا تا ته ډایفریکشن وکړي د هغې نیرو اوپننګ نه پاس شي او سپلټ شي او تاله یو ارینجمنټ درکړي نو په کار ده چې الکترونز هم دا چل وکړي نو که الکترون هم ماته ډایفریکشن سپیشلی وکړي ډایفریکشن نو اټ مینز دیټ چې الکترون بیهیو کوي لایک ویوز نو په دې کې ایکسپریمنټ چا وکړو یو دوه ساینټسټ ډیویسن اینډ جرمر هغو به ښه باقاعده ایکسپریمنټ وکړو او څنګه چې د ایکس ریز ډایفریکشن کیږي دغه شانې بیم آف الکترون واغستو او هغه هم ډایفریکټ وکړو او په ریزلټ کې دا راووتو دغه اوس ایکسپریمنټل ایویډنس شو چې دی هم ډایفریکشن کوي نو اټ مینز دیټ پارټیکل کین بیهیو لایک ویوز څنګه هغې ته وګورئ ډیویسن اینڈ جرمر ایکسپریمنٹ ډیویسن اینڈ جرمر پرووایډ داسې چل کړو experimental evidence of the wave nature of particle, for example electron. دوسری چل کړو they diffracted چې diffraction the wave nature best evidence دی چې څوک diffraction کوي دا به wave nature دی نو they diffracted electrons from crystal د چا په شانتي د x rays څنګه چې x ray diffraction کوي خو دغه شانتي به دی وایي چې کدو د الکترون هم مشل وکړو ډایفریکشن وکړو څنګه هغې ته وګورئ د ده ایکسپریمنټ څه دي دیزې ته هم ګورئ دیزې ته هم ګورئ ګورئ د دې چل وکړو که تاسو دې ډایګرام ته لږ سات له وګورئ نو دا مسله به ډېره اسانه شي دې خوا وګورئ دو اغستو الکترون ګن دا په کلاس 10 کې دی الکترون ګن چې په کوم ځای کې ماله الکترون بیم پکاري او زه الکترون ګن یوز کوم صحیح تاسو ته پته یو فیلمنټ دی دغه فیلمنټ دی دې ته خپل یو وړه شان بیټري لګېدلي کله چې دی دا فیلمنټ ګرم شو د ګرمېدو نه پس د ده نه ترمونیک امیشن وشي دا کلاس 10 خبرې دي ترمونیک امیشن مطلب الکترون امیټ کی کم سرفیس الکترون هغه ترې راوځي نو دې ته وایي الکترون ګن د دنه دا الکترون راووتو خو په ډیفرنٹ ډایرکشن کې روان دي نو ما خو دا پکار دي چې ټول یو طرف ته راشي او زه یو بیم جوړ کړم نو ما ورته دلته کې د بهر نه یو های وولټیج بیټري لګولي دا دی دا یو او داسې چل مې کړی چې دلته مې دا پرووایډ کړی دته اینوډ پوزیټیو ته کنیکټ دی اینوډ نو دا اینوډ به څه چل وکړي څومره چې د دې بیټرۍ سټرنګ سیوایي وولټیج سیوایي دی به مور اینډ مور پازیټیو او چې څومره دی مور اینډ مور پازیټیو دوه خبرې به کېږي په الکترون باندې نیګیټیو چارج دی یو خو به دی ځان ته الټریټ کوي دې طرف ته ګډوډ به نه ځي ټول به دې طرف ته راشي او چې څومره زیات دی ځان ته الټریټ کوي یعنی موشن ولا ورکوي کاینیټیک انرژي به ولا ورکوي نو دی به په فاسټ په های سپیډ سره دې طرف ته راځي د ده نه چې راوځي نو بیم آف الکترون به راوځي هغه دا دی مخامخ به ورته ما ټارګېټ یخودی ان د فارم آف نیکل کرسټل د دله چې دا الکترون راشي په ډیفرنٹ انګل به د نه سکیټرډ شي دلته به ورته ما ډیټیکټر لګولی په سرکولر فارم کې ښکارېږي دا ډیټیکټر دی دا ډیټیکټر دی به څه ډیټیکټ کوي د ده نه چې د کرسټل سټرکچر نه په مخه الکترونز را روان دي دی به یې ډیټیکټ کوي دلته به ورته ما ګلوانومیټر هم لګولی
ځکه چې څومره الکترون لږ راځي کرنٹ الکترون مطلب کرنٹ نو لږ کرنٹ به شو کیږي که زیات الکترون راځي او ماته به دې پیدا سره راوځي که زه د الکترون انټنسټي میجر کوم نو که الکترون کم دي نو انټنسټي کمه ده او که الکترون سیوا دي نو انټنسټي سیوا ده او زه به ګورم چې څنګه ایکس ریز دا ډایفریکشن او دا پروسس کوي آیا د دغه په شان ریزلټ سیم راوځي او که نه راوځي هغې ته غوږ کېدی ایکسپریمنټ الکترون سورس چې هغې ته موږ سپیشلی الکترون ګن وایي اخوا مو ته اینوډ لګولی او دا خبرې مې ته وکړه ویچ اکسلریټډ by potential V دته اشاره ده دا یو د امیشن وکړو د بیټرۍ د هیټ اپ کو هغه زموږ کار د سره د ځان ته راښکودو د اکسلریټ کړو then these electrons are allowed to fall on nickel crystal د تر ورسېدو the incident electron are scattered from metal crystal in different direction which are detected by a detector moving along a circular scale دا دی مختلف انګل باندې دلته کې څو خبرې experimental result واوري it is observed that intensity at different angle is different and as a result we obtain diffraction from crystal یا ساته یو interference او یو diffraction interference کې بعد موږ یو fringes خبره وکم په interference کې چې به میلاو شو نو ټول هغه ډارک او برایټ په سیم خو چې په کوم ځای کې به کنسټرکټیو شی جو برایټ او په کوم ځای کې چې ډسټرکټیو اب ډارک او سیم هغه موږ فرنج سپیس په سیم ډایفریکشن کې بل قصه په دې مینز باندې میکسیمم انټنسټي او سایډونو ته لګ لګ خبره باندې پوهیږي دې ته ډایفریکشن وایي نو مطلب دا شو دلته کته سو ګورئ وای it is observed that intensity at different angle is different and as a result we obtain diffraction from so crystal وسی چلو شو وای it can be ساسو کتاب والا کپوزي کې لیکل ساسو په کتاب کې کني نو دا بعضی خبرې په کې د پیډرل لیکه پیډرل یا پنجاب it can be observed from ساسو کتاب والا ډایرک یو خبره لیکلې دا غدا ده کې دې شي یا ساسو په دې کې کني د پنجاب په بوک کې بشتا یا د پیډرل وای مونږ ته په 54 وولټ باندې هغه میکسیمم انټنسټي ملایويږي بس یوازې 54 نو مخکې شنو کېدی ته چې دا مونږ چې دا ایکسپریمنټ کوو دو چې کله دا اینوډ د وولټیج د کوم ځای نه سټارټ کوو مونږ د 44 نه د کوم ځای پورې وایي په دې کې دې مونږ له مطلب انټنسټي راکوي د 44 نه چې کمی تقریبا ناٹ ډیټیکټډ ډېر کمی د 68 نه چې سیوا کېږي بیا دومره کانسنټریټډ چون هغه ایکسپریمنټ صحیح نه وي دا ایکسپریمنټ د دې د کم ایکسلریټ کوي چې دا ویلیو د کم ځای پورې مونږ له صحیح ریزلټ راکوي نو د کم ځای پورې د 44 نه د 68 پورې بټ significant intensity کوم چې تعالی ډیر ښه ریزلټ درکوي لکه یو کس وایي چې څنګه چې ماته ایکس ری ډایفریکشن شو کېږي اوورآل نو چې ماته د دم مکمل پکچر په یو خاص ځای باندې راوځي نو یاد ساتئ هغه زموږ سره دی په کوم ځای باندې 54 وولټ او په دې ځای کې دا کم سکیټرینګ انګل چې لکه مثال دا ما ایډجسټ کو الکترون ول او سکیټرډ شنو دا انګل نه ته سکیټرینګ انګل وایي دا به څومره انګل پکاري 50 دا یو ایکس کسازو کورس کې کړی شي نه د دې سم کې نه دا دوه ریزلټ یاد وساتئ په ډیویسن اینڈ جرمر ایکسپریمنٹ کې بیسټ ریزلټ د موږ په کم ځای باندې راکړي نو آپشن چې دا وولټیج په 54 وولټي او سکیټرینګ انګل څومره 50 نو میکسیمم انټنسټي اف الکترون واز observed او په دې کې تاسو ګورئ څنګه چې موږ په فرست ایئر کې ویلو په ډایفریکشن کې minimum هغه minimum او په ځای باندې بس ته راشي maximum او minimum او بیا minimum it means that تاسو سره به ګراف دې سره په دلته ډرا کوي انګل او انټنسټي ګورئ که څومره انګل کم نو د انټنسټي به سره کم وي چې کم انګل ته ورسي 50 ته انټنسټي بس شي میکسیمم دا غوښنه چې تا خواکې نو واپس پس کېږي کمیږي دوی چې دا ریزلټس راوغستل او د ایکس ریز د ډایفریکشن سره میچ کړل مخامخ دس چلو شو دسه دا ډایفریکشن پیټرن دی نو د ایکس ریز هغه چې راووتل او ور سره بیا د الکترون دو فال کو د ایکس ریز په ځای باندې هغه د سره ووتل څه مطلب ایکسپریمنټل ریزلټ د دواړو د یو بل سره سیم شو د چا ایکس ریز او د الکترون بیم نو ایکس ریز خو اکچولی ریډیشن دی او انټرفیرنس کوي یا ډایفریکشن کوي خو که الکترون دا چل کوي نو د هغه په شان بیهیویر خو نو څه چلو شو وکې دی وای اکارډینګ ټو ډی براګلی د ډی براګلی مطابق ویولین د څه برابرو h by p یا h divided by
ام وی بیا غزه کیلکولیشن لکم د ام وی فارمولا درواله نو ام وی مثلا چې ما په پریویس لیکچر کې د ام وی ویلیو سره وباسو په اولنی چپټر کې د الکتروسټیټیک وولټیج څه فارمولا ده ورک ډن پر یونټ چارج نو تاسو ماته د بیټری چل کړو د بیټری څه ورک کړل دا الکترون ځان ته راخکو دي موشن یې ولا ور کړی دی ویلاسټي ولا ور کړی کاینیټیک انرژي ولا ور کړی ورک نو W by Q نو W په ځای کاینیټیک انرژي چارج څوک دی الکترون نو V is equal to فارمولا را کاینیټیک انرژي ډیوایډ بای الکترون چارج الکترونیک چارج کاینیټیک انرژي برابر شي څه فارمولا بشي VE یا EV نو څه ګورئ کاینیټیک انرژي څه فارمولا ده ها تاسو دا کوېسچن سر مونږ روان چرته یو دا یو کوېسچن زه دا فارمولا بوزم وولټیج فارم ته ولې په دې کیس کې چې دا الکترون را روان دي د ویلاسټي میجر کول انتهایی ګران خو بل طرف ته دله چې چا ویلاسټي ورکړې ده د هغه ماته پته ده چې دا څومره وولټیج سورس دی نو زه د ویلاسټۍ دا فارمولا وولټیج فارم ته بوزم چې هغه په اسانۍ باندې بس د وولټیج ویلیو وپوټ کړم په کوم چې دی ما کنیکټ کړی رزلټ په اسان شي نو ګورئ نو موږ څه چل کوو د ویلاسټۍ دا فارم وولټیج فارم ته بدلو چې په اسانۍ ډیټیکټ په اسانۍ موږ سالو کړی شو نو ګورئ ورته half mv square is equal to څه شو ve دا 2 multiplied ته راولئ نو mv square is equal to 2ve په دواړو طرف ته په m باندې ملټیپلایډ کوي څه بشي m square v square دې طرف ته 2mve دواړو طرف ته انډر روټ واخلئ نو څه فارمولا شوه mv is equal to 2mve انډر روټ نو ما یو چل وکړو دا mv می چاته ریپلیس کو 2mve تاسو په دې کې فرق کولی شئ دا وی څوک دی ویلاسټي د خپې ولا ما نه دي کړي خپې نشتي او د دې وی چې د خپې دي دا څوک دی وولټیج دی ګورئ دې کې یاد ساتئ نو دا چې دی دا چې دی دغه وی دی وی دا وی وولټیج سورس نو غوږ کې دی د ام وی په دې څه ولګوئ په دې فارمولا کې 2mve انډر روټ نو غوږ کې دی ویولنت از ایکوال ټو دې فارمولې له واپس راشئ h په خپل ځای د mv ماس او د ویلاسټۍ په ځای څه ولګوئ 2mve under the root putting the values د h په ځای 6.63 نو 10 power minus 34 2 په خپل ځای ماس اپ دا چونکې الکترون بیم دی 9.11 10 power minus 31 وولټیج مای بیسټ ریزلټ په کوم باندې ورکړي 54 په 54 باندې هغه بیسټ ریزلټ شو 54 د ای ویلیو چارج اپ الکترون 1.6 into 10 power minus 19 دو چې سالف کو ویولنس سره راغی 1.66 into 10 power minus 10 meter while experimental result is دو چې کوم ایکسپیکټ ها دا ریزلټ مال چا نه راويستو د ډی براګلی مطابق تیوریټیکلی او دو چې خپل هغه ویولن میجر کو هغه ډیټیکټر نه څه ویلو راغلی و 1.65 into 10 power minus 10 meter دته وګورئ او دته وګورئ 1.66 10 power minus 10 او 1.65 10 مو تقریبا یو شان دي کنه دي تقریبا ځکه یو تیوري د بل ایکسپریمنت دي result experimentally observed value of wavelength is excellent agreement with theoretical predicted wavelength so moving electron also have wave nature note not only electrons electron خو موږ چونکه ماسیم کم دی موږ ایزیلی اکسلریټ کولی شو ځکه موږ یوز کو نور موږ جنرال داسې وایو not only electron but for other particles wave nature can be observed او په ده باندې یو پریکټیکل ډیوایس جوړ شوی دی چې هغې ته الکترون مایکروسکوپ وایي څه نوم ورته وایي دا الکترون یو عام مایکروسکوپ کې موږ د لیدو دپاره لایټ یوز کوو دا لایټ خو په هغې کې به لایټ نه یوز کوو د لایټ په ځای به بیم آف الکترون یوز کوو هغه به ولې ښایي په هغې کې موږ ته څه ایډوانټیجز دي او موږ په یو لیکچر کې ایکسپلین کوو چې د هغې نوم به وي الکترون مایکروسکوپ نو هغه کم ډیوایس دی چې هغه د پارټیکل په ویو نیچر باندې بیس کوي نو الکترون مایکروسکوپ